Bırak konuyu elde bir kabul edin bakalım. Şu tarafı yok mu? Şöyle kimse kalp yapmış mı? Sen gel gel adamı. Da seramanı mı? Ha da seramanı. Ha. Garatıcı. Korakur dedi de lekeni. Ne sadık ona korakur kuma valla ki. Ha. Korakur dedi ne dedi? Ne. Bak kusur ki tabi ki rata bi ki. Ha yok korakur dedi. Uay. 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 Bak ne وهم ز پخ پلا غلیم دغل سونی سم لارا خاون پروردگارا اس پینا می جام دا کو مونز عبادت او دروغ زما عادت نو نالت پپ ما وای چې خبر شید کردارا خاون پروردگارا الی کو د خدای مسلمان وهم دا کوم आवाज می دی وهم امایون سنگر زما دا आवाज نه خبر شو کنه نو خدای شت کنه چې د پیښور نه ما بس سپیشل راشی کنه وای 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 मुसलमान वाले माता सर से बात करी तुम्हारे वाले करा दे साल मैं सो दे मारे मात को तारा तुम्हें करा कि कूर दड़ा हुए सा हमारे खबर है बड़ी बड़ी चिवे चे चे बना दी चिवे ऊपर ऊपर बना दी नमस्ता खबर उन्होंने माने ला कोरा कोरा जान से बेड़ा में उन्होंने कूट दी था बस किस्मती में जाओ चिवार में बाजार में जाओ पहले बार की दूर है वाले जी मेरा तैयार नहीं हो पाने में खुदे ने तात तब उम्र बात की मरा खुदे मुसलमान खीरे से बेसम का वकना वेम दा मशवरा चिमा चालम वर्क करे कना नो खुदे अष्टा कना चे कामयाब शिव दी हो सादा गुला ता किस्मत खराब दे ता तरवान सिनु दी पर सिन किम ता तू बुची दी नाई खुजी मवार जनी कैसे कर दे मारा जाना मैं जे फरश मुजाकिर शरी खैरात करे दी ओ खैरात लदी बोसम पैमान कर सर जब करा करा ताजा जरूर पलारे रे सबा ता खुदे मुसलमान गटे 400 वाले रुजे पकड़ी 400 वाले नागा वाले से पाचू कना नो खैरात करे खजा बस बे यो करगा जमे द कुरले द पुस्को छि खैरात लाठी मु करे हां खशा बजर रहा शाप बजर रहा शाप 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 जालिम बचिया ये दाजी साहब अरे सलाम सयो खाबुल खाबुर से जल्ले दाजी अगर जी नहीं मैसेज हुआ दे चार कस्ता रपन जा जी नहीं कोई दरा वादा करे बस आर वखुद ही आर वखुद ही पकोटा के यो दाजी त जमा पति जी नहीं पति सब नखते रे रखो खूब वर्दी करे से चले सके सवाल देता खैरात दे और कुरा कुरा दे बलर के बलर दे नमाज दे जी नहीं ने तो पूछ खुदाया तौबा दो सने जमाने वाला का नहीं दा बद खुजु ना तपूसु ना कहीं काम खादे लबदी नो खैर दे दाजी तपूस जरूरी दी पदे कूर के जम बशारम जा के काम खादे लजी चार चार त दे जमाना बद तपूस के द खजे ना नो दाजी ओ टिक टक होने से बदागी उठ ने रखी बा माना बद तपूस के जला छ जा जमा दा इजाजत ने जा आज जी तपूस को दी करे दाजी के जा गोरे करते अम्मा دغه چل دې کنه ساده ګل کې لاړو نو لاړو شپې وکړه لکه د خدای مسلمان غټي روجي دي او پینډي بزي او راضي با شابه کنه یار قرا قرا ته پوس نو ګو زه چې زوري چاره کړه په دې ټوبه یا الله توبه ویم دې تر نه یاري کینو د خدای مسلمان ویم دا واده خو په داسې کنه چې ار یو ته پوس د خزې نه کوم کنه نو خدای شته خو مې وکړ دې تر نه یاري کی قرا قرا را دې خوشا دغه ځګری دماغ کار نه کوي چاته ویم ار سړې تیریږي मुसलमान करोना मंदरा सो तलाड़ा जुमातुनु तलाड़ा और स्कूलों तलाड़ा वेम पुरुषा खबर कौन कहना नोस पसरा साजिल के प्रोते نم ساده ګولا هغه مخ مخ چینار تخکاری ایو شابه ګلاس پیغه رپورت یو ګلاس تخپل اوسکا او یو ګلاس ما ورو ساده ما خره دی قره قره انت چې روړی وکړې به بچی بوس تي کړ دا کته ته به وکو په انسان کنه د خدای مسلمانه ویم زمين د مشران وغه متل کنه و چې کم سړی د ډوړې نه مخ کی بوس تي کنه لکه سرزر چوس کی سونا او چې کم سړی د ډوړې په منس کی بوس تي کنه لکه سپینزر چوس کی ریخه او تا ته پته شته چې کم سړی ډوړې نه بعد او بوس تي کنه لکه زخر چوس کی زخر मुस्का।
دیکھو داخل بند ده یارا ساده گول اخو لاڑے نو لاڑے زر راځه کنه منا اور خلو خلو واځه خلو واځه خلو واځه خلو خلو منا خدای خو دې بیخو بنیا دو باسه تا مال بلب کې ګورې ګلاس کې راواله دې ګلاس فل بند ده خو نه خور کنه ورشا مالا گلاس کی اوپر والا خلے سینے بندرا تو گئے چھے خلے بندرا رکشا مالا خبر لے تی گیزا ورا زا زا ورا زا دا گلاس سینے خلے بندرا وی دا خلے لاد رسولے دے وی کرا کرا خلے دے پتہ نہ جی یا رسا دا گولا خو نو تا خود مسلمان نو تشرا بسر علی ہاں تشرا بسر علی زب اور ازم زب اور ازم چا پوری گلاس تا اگر گلاس دلان نے سورے دے جان قستا میرا ساتھ گولا تو چی ماں سڑی نکلے کنا نو خودیش تک ہوئیو سڑی دم سڑی کی تو رازا گیلہ سینو رازا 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 اچھا بکلے دی اقلی شا دا گیلہ سی دا گیلہ سترا والا دا گیلہ سترا والا تو گولا دا یو خلی بندر یو کولا خودیر تبو برباد کا دے سمخلو دا او دے ویختی بی حجی صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام حجی صاحب السلام علیکم سلام دے چلا قسط حجی صاحب ہاں تاسو خیر جی خیر جی تاسو لگلے تر ملے نو بس خانجی لارم دے جا ٹوک دی حجی صاحب من پٹنگ کیا تو ٹنگی ٹیل پنچر خدے مسلمان تے چپ کلے کنا روٹے پھو بخرے کنا او جی پہلے کا دیا بیل زے کی کی نو روٹے پہ اخرا ہاں زے وش روڑے چھا بے زے زے وش راضی من منو دل تکی نے حجی کا بے مسلمانہ تو دا کشا او دمشا ادب کی مشتری سر تکی ناستی یو یو کٹ یا لنگ یا سر کینے کینے تاسو کینے روز دے زرا لو خدا وردا زرا لسنو دین زدی دی ہاں پرون دین دی مڑا کو پرون دین دی واہ واہ میں مانو میں مانو تو جے خا درو بڑا کوئی نہیں دا فدا پرا کو دری دی قدر کوڑے تو دے مسلمان دا کٹ چت تے کنا اے ماما لے گوری جراوڑا راگا چراوڑا گھر میں لے گراوڑا چھو گھر میں ہاں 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 پمزا پمزا خوراک ہوا ظالمہ دا تسکی دونے دونے چوڑی بے اکشا مراوستی تنے راوستی میں اخلی موزو آزم آتا کی کم طرف تا لاری ہے خودے مسلمان ہے دا والے ملمانو بس پریدا اوبا بس کے ملمانو دا دیلا تو ہوئی ما بگیو بلیس گو سچا خوراک گو اوبا با بکور کس گو ہاں ہاں ہرکا ما خدا وینا مغازی تا کڑے وا دا بل ورسا سنگا بغیر ستا راغ لی ری ہو رہی گا چھے پیسوں ما خورا خورا لک پا دب خورا کوا سواب دے بگی دا دا وینا خرورا ما تا کڑی وا دتا خو ما نلی ویلی چی دیر زان سرم راوستی دی خانجی ما سر راغلی دی کنا نو تا سر راغلی دی دغم در تا دویم کنا ولی دی راوست تا تا ما ویلی که دتا ما ویلی دی لکه دا اوک پشان تشخوان وی دا پینزه ما سلورا ما گوره زالی ما ناسه وادو خونه خیرات میکلی دی زالی ناسه دا گوره بس خیرت پاسه پاس بس خوبی یار خوبی یار پاسه شبا پاسه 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 بازه من دیگه ماما بازه من زما د دې ګل باندې وګورم په ایمان کې نه کا په مو کې پس پس نن سبا خو چاته خیرات هم نشي ویلي او به یو تا اورا بشي در پسې لس کا سر ارو جو ولم دارو تختیدا منا بس پکو زما چې لګه دوا ورته کوم اجي سه به دوا بو یا الله دا خیر قبول مونږ دي ورسان له زړه صبر ورک اجي السلام علیکم السلام علیکم لورا وعلیکم السلام مړه شخابیه نو زو خو مړه کا وکنه مړه ولی پینډسټ اپریشن نکړل تا خدای مسلمانه دا تیسر میکړه روټه میکړه
او اوس چې روان اداره ته وایې وه هفته وشوه خلکو ته ویم خوراکور څه شو بیا خو غیب دی دا دې لاسه د خدای مسلمانه ما لارې کوڅې ستړې کړې او ته ماته یې په نظر نه راځي او چرته روان یو چرته روان یې دا اسلم د خیرات نه رالې ما اسلم دې خیرات کړو نو خبره ورپه شلم کندي کې نن یو خیرات نه پاتې کېږي چلې پتا کې کنه ویم د خدای مسلمانه ویم زمین د مشرانو غ متل دي و چې څوک دله دعوت درکې کنه نو دعوت ته قبلې نو په دې خوښه یم کاوه ما سره اوس مکه زما خبرې نه رالې نو ته اوس ماته وویل چې په شلم کندي کې نه خیرات نه پاتې کېږي ته اوس ماته دعوت وکړه چې نو زه به تا سره ځم نه د چې کې ورځو خبی رالی او رالی مرا خیر دا سکه دا دا ولی ولی تا خدای مسلمانه ولی چرک دا کرنو خورا خورا دا سکار دی ایام مالا خفی سڑی پا چینک کی سوری شویو او اسی مرا دا جگ او چانک چی دی دا روح بودی او منگ تیچا جو بڑی خدا بس که علیکی ما شو انداز که سوال انداز بختور انسان کنا بل بختور انسان ستا په شانته میلما او هو تو هو سړی نه آیا خیرات پسې لاړو نو شپه وکړه د جی په نیمه ګیډه نه پاسېدلې ما ولی ما ته ویل تا ته چا ویلي چې خیرات ته راشه ویل تا ته خو موږ مینا نه ده کړې د چا نه خسته را پنج شه ایسته نه تیارې پینډې نه راپاسه وړې ما نو تا ورته څه وویل ما ورته ویل من زما د جی ګل به مري او که به نه مري په ایمان کړه نه خولې ته قبضن لګي دروجو دپاره اوس ما مړ کې بل پلان مړ کېخبره څنګه واورم نو مومن مسلمان به ټول مري په خپل ټیم باندې کړه مري خو به مري خو تا خو زه دروجو دپاره مړ کولم تا پیسې والا ورشه میلمانه راغلي مالټې راوړه مزیدار مالټې راوړه زر راځه دروجو مړه اونی سره خدای مسلمانه دا سری دا یدا خدای بنده ولی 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 دا ته شو بو باندې زما کار نکی ګرور اوګي ما اوګي زه سوکم د خدای مسلمان چې کور راتین نو ډوډۍ وره کولې وکړه مړبا دا وال رور په دې زما کار نکی دا اونی سره لری کا خواګه په دې سکی نو د خدای مسلمان مو خپل خبر دی راتین کړل چې ته خیرات مې چې د ودا بوزم پینځ شپه ګوره خو ته په आवाज خوري ولی کا هغه ساده ګل را روان دی مغازیا او ډیر لر را روان دی او دا لاس کې مالټی دی وسره نو سوکم چې مالټی دی وسره زو سوکم زبانن ستا تجربه منم ته اسیم دی ډیر دوکا کې را دوکا کې مالټی به تیرا لالي مالټی به تیرا بس یو کار بل وکنه ها ته صرف زما خبر ته خنه کوا بالکل نور کار زما دی بس ٹھیک ته صحیح ده بالکل وسان او تیار وکا ها به غمر مغازی یار ورکیار لکه چې څنګه خدای تاله درکړلې تاله ته خو دې سره کینی پاسی ستا په شان د زم تیار ما دا شیر نه ساش د دې نه کړ دوه اله ساده ګوډا مالټی دی رسنا نو مالټی نه دی سیوان دی نو چا دې خستا خو مالټی دی کنه او هم د خدای مسلمان دی که مرچ کو نه ستا دې ما خره دی قره قره چې زما غنی تړو شه کنه نو دغه هم غنی دی د سیم غنی دی د سیم غنی دی د سیم غنی دی نو ځان له برامت نو دغه ته خو به وکو په انسان کنه هم د خدای مسلمان دا غنی نه دی دا د بار منټ نه راغلی پیمن نو څه چلو شو خو څه چلو شو د خدای مسلمان دې کې سل پیدي دي ویم زمين د مشرانو غمتل دي و چې کم سړی د غني جوس کې کنا ته د بازارې نه سل بيماري ختمې ګلې لري مرګ نه میرا پوسو کا او دا لاس کې و چې کم سړی غني د دې غني وبس کی دا خېټه کې بو بزي او راضي زي او راضي زما دا یو خبر وره د شي خاص به مې نه راغلي کدا مونټیر نه تاسو وګړي
نغدوګدو پوند په زار دی لیدل سندل جو ته وای وا وا هغه به بملازی او راضی دی او راضی مړه ما ته خدای مسلمان ته خبره ته وکړه دا ته دومره ته دومره دومره ظالم ردی ددی زایقه مرنو نشم درته ویرینو زما خو لګ لګ جړې نه کړه کړه نو ختمې کړه ددی پیدی ډیری سل بیماره ختمې ظالم سل بیماره ددی پیدی ډیری یا بیا کړه مالد دی لګه راک کنه لچاره قشته اون څون څو کړه کړه استاد د منټی سمې خوګی دی پیمن لچاره قشته انت خدای مسلمانه ومن ستا ملتی خوګی دی کنه خوګو زمين غني تنه رسي پیمن ډیر تم کنه ډیر خوګ دی نه خبر دی ایرانی دی ایرانی کنه دی ها او دا ډیر خوګم دی نرا کایو مال تک نه یار دا یو له بازار ما شو کنه ما ترګیسی پټه سره کوله پس ته کوټه لاسه ها ها د کوټه لاسه دا وایره کړه کړه مالټا یار کته ته یو کنټینر منټی واړې کمې دی خو ځکه یو ټنګري واړې نه نه بس ته مې سما منه کو نه اوه سالم دو کاکا چې تو راځه پلار پس نه چې سالم دو کاکا ساده ګل لارنو مالټو پس لارنو شپې وکړه ظالم زر رازا ملمانه د قشناس ډوړې خړل ته ماټي خور ته کیو کړه بل کرالي ا زه یې چتر وړي تا په سي تلو ته ما وړي خیر خو دې ا ماټي خ ملمانه راغلی زما چې کیو ته کیو کړه ته پاجې دایي په ګل کې په نومړي زمانه خورا خور دوک کو څنګه دې دوک کو دا بارمن کې غړې له بارمن کې او د دې سل په دې دي او د خورا خور د بشرانو متل دې چې څوک د ګلو جوس کی باغ وزړې نه راځي بس خدای دې دوکا کو دجی مانټي می ورکړي او غړې می درو وخت دا یو غړې دې ته وجو چې تا باندې جوړې نه راځي نه دا به اوس پتا باندې جوړې ساده ګل دې ساده ګل دې دا تیسر دې ځان نه سما تور پښو ساده کړی دا جامې دې تور دې خورا کړ دې تور دې او ته ماشاالله توري دا خدای الله پاک فضل ورخم دې دا تل اسوي خورا کړو زه په تا پسې ګرځم دا کچل کنه اوس په ما پسې ګرځي ویم چې کړه دې خرخټو کین کولی کنه نو بیا په مغازي پسې ګرځي او دا څه خورا چا خنه مانی لاس په هغه خورا کړو زوري خبره ته کوم وای سبه سبه خورا کړو شپې په خوب کیریږم وا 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 نشپی په خوب ګریږي د خوده مسلمانه معاملې ډیره سنگینه ده چا در باندې تعویذونه کړی پېمن نو دا ته لاسه وي نو کړه کړه دې سم څه کو دا څه کار دې مرګري په دې بره کړی کی زما یو مرګري دې او تعویذونه کړی کنه خو شکرانه وره پیرازي شکرانه وره ورکړو او پیسې خور ځان خېړې دي بس ټیک ټکنه تاسو پیسې راکمل مالا پلار پیسې راکړي چې راکسته را پځه او وای بازار را سودا راوړا سولې دا 5000 روپۍ دې بس ټیک دا 5000 روپۍ راکا سادي ما خاله دې ته غالي ما ته به مخ کې تعویذ راګي به ولې پیسې بس ټیک تا دا څه کار دي دا زما تعویذ دل کومه او بدل دل راوړم سیدا بس دې ته کومه زما غوړه ها چې دې به ولې خاله سیدا مسلمان چې مو واده کړی کنه او د ټکیږي نه دا د کپرینا په لور زړه تا وی جوړ کړ ساده ګوره دا خدای مسلمان دا ګوره اره رې ورو ته چې یار نه کنه یار دی باندې دونه ساده ګوره ګوره دا خوري غړته ته ویځه نو دا لري غټي ویم د خدای مسلمان دا دوانه کار کوي چې کله د شپې یریږي کنه نو غاړه ته چوا او چې خوب درنه درځي کنه نو سر ته کده زه دې ځم دا په ایمان دا پاره کارم کوي ها ها دا خو کوم دغه دی واز دی دا خدای مسلمان دا زما غمرګری دی ورته نه زاپران دی کې پراتی دا ول ما ورکړ علي جان د بارمک نه را لګول زاپران دی پکې غزه به سید کورا کورا دا پنسی ولا او دا پکې ولا څلور زره دی پاتې نه خپلی ته خو ګوره په دې تعویزونو خلک له کونه ورکړي دا سره 5000 روپیه شکرانه ده لالم او دې مال 2000 روپیه راکړي پوره 5000 روپیه برکې دا ویزه دا زر ګوري مال درې درې پاتې خو دې مال 5000 روپیه راکړه نه 5000 روپیه راکړه نو یار مې نه جره قصه مې هم دانه مې دغه چې ما کوم زعفران واچو لغه لی جنده جرمنی نه راځي ته ولې نه دا زر ګوري مال یار دا 5000 روپیه کې روپیه هم کوم خو دې شته خو ویلم مړه کور کور خیر دې یو سور دې صبر راته وکړه نه نه دا بوله دا بس ما ساده ګوره زړه ته مې مرګ کنه یار دا جره سره مکه وکنه نو تر کو دې کور کور ته خو زما نه بس بل مرګري د سیمېل خپل ورو ګره به درک بخیر ورو ورو خوري بکاو خو حساب کتاب به تر منځ ته تاسو دا زر روپیه راکړه ګره ګره خیر ماړو نشه یار زه تم دا 15000 روپو زه پام نه پکې چلی یار ته ولې نه پیګی یار خزه بس ګره ګره دا ماله سوني پاتې شي وای
ساده ګوره نو بس د خدای مسلمانه نیمې په کې راغلی او نیمې پاتې شوې دا د بسې دا څه سودا راړو خدا بازار واه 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 مې ساده ګور مې بیا دوکا واه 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 دوکا مې کو دوکا ورګه د خوشاله مو ته ډنډونو کا ارے کا ویم سوخرا راخره تو ډیر کمزور شوی ویم د خدای مسلمان اوس نیم دیونه 5000 غوړی